په دې ویډیو کې موږ د ابستراکشن په اړه کې ایکسپلینیشن کوو او په خپل پروجیکټ کې ان سکول مینجمنت سیستم کې به موږ د هغې امپلیمنټیشن هم کوو. ابستراکشن څه شی دی؟ په آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې ابستراکشن دې ته ویلی شي چې موږ اننیسیسري ډیټیلز د یوزر نه هایډ کوو. یعنې د دې مثال که تاسو له په ریل لایف کې درکم، تاسو که فرض کا گاډي چلوي یا موټر سایکل چلوي، نو تاسو ته دا ضرورت نشته چې یاره تاسو دا خبره په سمجھ کې راولئ یا انډرسټینډ کې چې د گاډي د انجن څنګه کار کوي او دا گاډي چلیږي څنګه یا د دې ټایرونه څنګه تاویږي. تاسو ته داسې ډیټیل انډرسټینډ کولو ضرورت نشته. تاسو ته صرف او صرف د گاډي یا د موټر سایکل د چلولو ضرورت دی چې د هغې چل زده کړئ. دې ته ابستراکشن ویلی شي. په ابستراکشن کې یو دویمه خبره په آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې دا ده چې د دې په مدد سره موږ په کلاسز باندې سپیسیفیک کنسټرینټ اپلای کوو. په کوم کلاسز باندې؟ په چایلډ کلاسز باندې. یعنې زموږ په اگزامپل کې چې موږ سره پرسن کلاس دی چې هغه پیرنټ دی او د هغه موږ سره دوه چایلډ کلاس دی، ټیچرز او سټوډنټ. نو موږ غواړو چې یاره ټیچر او سټوډنټ ته یو سپیسیفیک میتھډ خامخا امپلیمنٹ کړي، کړی ښه وي او که بد وي. نو د دې دپاره هم موږ د ابستراکشن استعمال کوو. په ابستراکشن کې چې کومه لومړنۍ خبره ما تاسو ته وکړه چې هغه دا ده چې د یوزر نه موږ اننیسیسري ډیټیلز هایډ کوو. هغه په څه طریقې سره کوو؟ موږ هغه په دې طریقې سره کوو چې کله هم موږ پروګرام جوړو نو یوزر ته د کال کولو دپاره عموما موږ کم نه کم میتھډز ورکوو. یعنې ځکه تاسو ته د ګاډي هغه اگزامپل درکم، نو موږ یوزر ته صرف سټارټ ډرایوینګ میتھډ ورکوو. دا نه چې یاره سټارټ ډرایوینګ بیا انجن چې دی سټارټ انجن او بیا چې دی نو هغه ښکته نور کارونه شروع کی، هغه چې دی چین تاوي او بیا چې دی چین تاولو نه پس ټایر تاویږي. نو دا ټول نه، دا ټول نه، هغه ته صرف موږ سټارټ ډرایوینګ یا ډرایو میتھډ کال کوو. دغه شانتې په خپل پروګرام کې موږ یو میتھډ کال کوو او هغې کې چې دننه د کوم سټپس اخیستو ضرورت یا کوم پکې ټیکنیکل ډیټیلز وي، نو هغه چې په کلاس کې کوم دننه میتھډز وي نو په هغې کې موږ دننه خپله کال کوو او یوزر ته کم نه کم میتھډز د کال کولو دپاره ورکوو. یعنې موږ که د خپل اگزامپل ته وګورو نو زموږ اگزامپل ډېر انتهایي سمپل دی. په دې کې داسې خاص ضرورت نه راځي، خو زه تاسو ته صرف د ایکسپلین کولو کوشش کوم. فار ایگزامپل ما سره سټوډنټ کلاس دی او زه غواړم چې په دې کې زه اننیسیسري ډیټیلز هایډ کم. نو هغه به څنګه وي؟ هغه به داسې وي چې کله زه انرول کورس میتھډ یوزر کال کی او هغه هغې ته کورس ور واچوي، نو هغې سره که دې خوا نور څه ایکسټرا کارونه کول وي، فرض کا دته نوټ بک ایشو کول وي، فرض کا دته څه نور څه انفارمیشن ایشو کول وي، د ده نوم چې دی رجسټر ته خېجول وي، داسې نور څه انفارمیشن، نو هغه موږ یوزر ته نه ښایو چې یاره ته انرول کورس نه پس په چې دی نو رجسټر فنکشن کال کې، رجسټر میتھډ به کال کې، د هغې نه پس چې دی ته به چې دی نو لایبرري کارډ میتھډ کال کې. نه، داسې څه خبرې به نه وي. هغه صرف انرول کورس کال کی او د هغې نه علاوه چې کوم میتھډز کال کول وي نو هغه دلته دننه په انرول کورس کې دننه موږ په خپله کال کوو. یعنې موږ د یوزر نه اننیسیسري ډیټیلز هایډ کوو او هغه ته کار ډېر انتهایي سمپلیفای کوو. نو دا موږ سره د ابستراکشن یو قسم دی. دویمه چې کومه ما تاسو ته خبره وکړه چې په کلاسز باندې څه انفورسمنټس کول، څه شي نه پې کنسټرینټس پې لګول، نو هغه موږ په دې طریقې سره کوو چې موږ سره په اوپ کې یو کنسپټ دی چې هغې ته ابستراکشن ویلی شي یا ابستراکټ کلاس یا ابستراکټ میتھډز ورته ویلی شي. د هغې په ذریعه کوو. هغه څنګه دي؟ راځئ چې په دې خپل پروګرام کې په شروعات وکړو نو موږ به په اسانه سره انډرسټینډینګ کې راشي. د ابستراکشن د امپلیمنټ کولو دپاره یا د ابستراکټ کلاس جوړولو دپاره به زه څه کار کوم؟ د ابستراکټ کلاس جوړولو دپاره زه داسې کار کوم چې اول زه ما سره یو ماډیول دی چې هغې ته اے بي سی وي. د هغې نه به زه یو دوه شي نه امپورټ کوم. یو ته اے بي سی کلاس امپورټ کوم، یو ته ابستراکټ میتھډ امپورټ کوم. دا دوه شي نه ته ما امپورټ کړل. اوس زه راځم او کوم کلاس چې ابستراکټ کلاس جوړوم نو هغې ته به زه اے بي سی ایز ا پیرنټ ور واچوم. یعنې زما چې اوس کوم پرسن کلاس دی نو دا د اے بي سی نه انهیرټ دی. اے بي سی د ده پلار شو، پرسن د ده زوی شو، او د دې نه علاوه چې سټوډنټ کم دی نو هغه د نوسی شو. یعنې دا موږ سره یو هایرارکل انهیریټنس جوړ شو. بله خبره دا ده چې کله هم موږ یو کلاس ابستراکټ جوړ کړو نو بیا د هغه کلاس موږ ډایرکټ آبجیکټ نشو جوړولی. یعنې دا کلاس موږ ابستراکټ جوړ کړو، اوس کته موږ په خپل پروګرام کې په مین ایریا کې د دې آبجیکټ نشو جوړولی. اوس زه راځم او د ابستراکشن امپلیمنټ کولو دپاره به زه د څه استعمال وکړم؟ زه غواړم چې ما سره کومه ډسپلی انفو میتھډ ده، فی الحال خو دا موږ په خپل پروګرام کې جوړ کړي دي الریډي، خو که فرض که دا موږ نو جوړ کړی او زه غواړم چې زه د په ښکته کلاسز باندې دا خبره انفورس کړم، یعنې په ټیچرز او په سټوډنټ باندې چې هغوی د ډسپلی انفو میتھډ خامخا جوړ کړي او خامخا د هغه ډیفاین کړي. نو زه به راشم او ما سره چې په پیرنټ کې کوم دا ډسپلی انفو میتھډ دی دا به زه ابستراکټ جوړ کړم.
یو میتھډ به زه ابسټرکټ په پایتون کې څنګه جوړوم د هغې نه به یو لاین بره دلته ابسټرکټ میتھډ واچوم دې ته موږ ډیکوریټر وایو په پایتون کې کله چې هم دا یو میتھډ د ډیفاین کولو نه بر تاسو ایټ د ریټ ووینئ او هغې سره څه لیکلي وي نو دې ته موږ په پایتون کې ډیکوریټرز وایو او دا ډیکوریټرز د یوز کولو دپاره ضروري خبره دا ده چې دا تاسو بره امپورټ کړی خامخا وي که دا تاسو امپورټ کړی نه وي دا بیا تاسو له ایرر درکوي اوس دلته ما ابسټرکټ میتھډ ډیکوریټر یوز کړ ادې مطلب دا چې دا میتھډ ما اوس ابسټرکټ جوړ کړ چې کله هم یو میتھډ زه ابسټرکټ جوړ کوم نو هغې نه دننه به زه ټول کنټنټ ختم کوم او دا به خالی میتھډ وي اوس زه راځم او خپل پروګرام رن کوم تاسو کتی شئ زما پروګرام په کامیابۍ سره رن شو خو که زه فرض که داسې کار وکړم چې د سټوډنټ کلاس نه ده دا ډسپلی انفو والی میتھډ ختم کوم دا به زه فلحال کمنټ کوم مطلب دا چې دا دې نه ما ختم کړ نو زه اوس ګورم چې زما پروګرام رن کیږي او که نه تاسو کتی شئ چې د ما ایرر راکړه څه ایرر راکړه type error can't instantiate abstract class student without an implementation for abstract method display info دی وی چې کله ته د سټوډنټ کلاس ابجیکټ جوړې نو هغه پورې ته نشي جوړولی چې تر څو پورې تا د ډسپلی انفو میتھډ په دې کې جوړه کړې ني دلته د دې نه موږ ختم کړی دی نو دې وجې دې موږ له ایرر راکړه او ښکته موږ د ابجیکټ جوړولو کوشش دلته کړی دی په خپل مین ایریا کې موږ د سټوډنټ ابجیکټس جوړ کړي دي نو د دې وجې د موږ ته دا وایي چې ته دې نه بغیر اوس دا کار نشي کولی ته به دا خامخا امپلیمنټ کړې دغه شان که دا میتھډ زه په ټیچر کلاس کې هم ختم کم هغه هم ما د پرسن نه انهریټ کړی دی نو هم به ماته دا ایرر ملاویږي نو دا یو قسم له د ابسټرکټ میتھډ په ذریعه مونږ دا انفورسمنټ په ځان ولګو که زمونږ له ښه وي او که بد وي نو په چایلډ کلاس کې به دا میتھډز مونږ ډیفاین کوو خامخا به یې جوړو اوس راځم او پروګرام یو ځل واپس رن کوم او مونږ کتی شو چې زموږ پروګرام بالکل صحیح کار کوي او بالکل ټیک دی هېڅ مسله پکې نشته د دې نه علاوه مونږ یو بل کنسپټ هم په دې ویډیو کې کور کوو چې تاسو ته ما په تېره شوې نه او په بله ویډیو کې ویلي د انکیپسولیشن په ویډیو کې دا پروټیکټډ اکسس سپیسیفایر کنسپټ چې مونږ به یو اټریبیوټ پروټیکټډ څنګه جوړو مونږ هغې کې خبره کړې وه چې پرایویټ اټریبیوټ څه شي وي پروټیکټډ څه شي وي او پبلیک څه شي وي اوس راځم او دلته دا پروټیکټډ اټریبیوټ جوړولو کوشش کوم د پرایویټ اټریبیوټ دپاره به مونږ څه کار کوو د هغې نه مخکې مونږ ډبل انډرسکور لګو او چې کله زه د یو پروټیکټډ اټریبیوټ جوړولو کوشش کوم پروټیکټډ هغه اټریبیوټ وي چې هغه مونږ صرف په چایلډ کلاسز کې او په هغه کلاس کې دننه اکسس کولی شو پرایویټ هغه وي چې هغه صرف په هغه کلاس چې کوم میتھډز وي په هغې کې اکسس کېږي او پبلیک هغه وي چې هغه ته د مین ایریا نه یا د هر ځای نه اکسس کولی شي ډایرکټلی تر څو پورې چې تا سره د هغه کلاس ابجیکټ هغه ځای کې موجود وي زه راځم د دې نه مخکې به زه انډرسکور واچوم دغه شان به زه راشم د ایج نه مخکې به هم انډرسکور واچوم بل به زه یو کار وکړم چې په دې پروګرام کې کوم ځای کې ما سره سیلف ډاټ نیم دی هغه ریپلیس که په څه سره یا ما سره چې ډاټ انډرسکور نیم دی ما سره چې کم نیم دی هغه ریپلیس که په دې پروګرام کې چې هر ځای کې وي هغه په نیم سره چې موږ ته څه ایرر نشو کېږي دا موږ په کامیابۍ سره ټول چینج کړل اوس واپس راځو او خپل پروګرام رن کوو اچھا ډیډ یو مین ایج اچھا موږ ایج چینج کړی دی خو ایج موږ دې ته بیا باقي ځینو کې ریپلیس نه کړه زه به راشم او دا به داسې کار وکړم چې ډاټ ایج به ریپلیس کړم په څه سره ډاټ انډرسکور ایج سره دا ټول به زه ریپلیس کړم اوس زه راځم او پروګرام رن کوم دا بالکل په کامیابۍ سره رن شو په دې طریقې سره موږ یو اټریبیوټ پروټیکټډ جوړولی شو او چې کله موږ هم اټریبیوټ پروټیکټډ جوړ کړو نو د استعمال صرف په هغه میتھډس کې کیدی شي نه د اکسس کېدل صرف په هغه میتھډ کې کیدی شي کوم چې د په خپل کلاس یا د په چایلډ کلاسز کې موجود وي په دې ویډیو کې موږ د ابسټرکشن په باره کې ایکسپلینیشن وکړو موږ وایو چې ابسټرکشن څه څیز دی د ابسټرکشن کوم دوه قسمونه دي په ابجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې د امپلیمنټیشن لپاره هغه هم موږ ډسکس کړل د هغې اگزامپل هم موږ په خپل سکولز منیجمنټ سیسټم پروجیکټ کې امپلیمنټ کړ او دغه شانتې د پروټیکټډ اکسس سپیسیفایر په باره کې هم موږ امپلیمنټیشن وکړ